یو ټک ټک پرونه ډیرو قدرمن لیدونکو السلام علیکم خدای دې وکړي چې روغ رمټ د خپلو ټلویزیونو مخامخ اخواته دې خواته ناسته او زموږ دغه خپرونه تر پایه پورې وګورئ او پوره پوره خوند ترې واخلئ ډیرو قدرمنو لیدونکو له ما سره په نننۍ خپرونه کې زما ډیر خواږه تروه ترخه ملګري هم شته دي هر یو مثلا ګل ملا همکار محترم صاحبای صاحب سمسور صاحب دکر سمسور صاحب سمسور چې ژمی پې خبر نه شي که نه چې خزان نه شي په سور ژمي کښې اکا سمسور عجیبه خبره لړم ته ویلي وو چې دغه ژمي کښې ولې بس له خپل کوره نه را وځي و زما په اوړي کښې څه قدر ده چې ژمي کښې د سمسور هم وسو که نه بس ژمی در باندې خبر نه شي ستړی م شي هلکه خیر اوسې مننه امتحانونه یې په خیر خلاص شو خیر اوسې خیر ده نصیب شه که نو د تا په چرکی یاره چې په خندا یې خورئ دارو دي شه خاورې میراد در را وړي دي که نه لیدونکي په دمه اکا لومړۍ بېلبره ده د وردګو ولایت ځانګړو ځواکونو د نرخ ولسوالۍ اوسېدونکي نه دي رانیولي دي او ښه پېښه راپولي دي شکر ده شکر ده خدایه شکر ده ودلی شکر چې ښه یې غربولي که نه ښه ښه ده چې بدې نه دي چې بدې نه دي غربولي که نه به تر مونږه رارسېدلې وي اکا خوا دې بده مشه ډېر بد بدې غربولي دي آن تر دې پورې چې ځینې په د ډېرو غربېدو او د ډبولو په وخت کې په مهال دوی خپل ژوند له لاسه ورکړی دی انا لله و انا الیه راجعون وای تا خو مخکې ما ته ویلي چې ما دونه خندلی نه وی بېلبره د غمونو نه ډکه وه او مونږ دې د خوشحالۍ نه مړه کړو تا خندا به یې چا پلار کنټرول کړي تا خندا خو تا خندا یعنی دا داسې معلومه شول دا ځانګړي ځواکونه خو به همدې دپاره راوستي که نه خلک ښه وګرپوهږي نور مه خانده وی توبه خدایه توبه توبه ځانګړي ځواکونه دي که نه هلکه ځانګړي ځواکونه چې دي هغوی بس همدې دپاره راغلي همدې دپاره راغلي دي څوک شته دي چې ورته وایي چې دا ولې دا خو ځانګړي ځواکونه نه شوه دا خو په غم لړلي ځواکونه شوه بالکل یعنې دوی دغه د ولسوالۍ د نوم نه رنګ اخیستی دی هغه څنګه هغه په دې باندې ځکه دغه د نرخ ولسوالۍ وه دغه نوی نرخ یې پرې جاري کړ خاندې مه خاندې مه هغه وکړئ دا دعاګانې وکړئ چې دغه
خدای دی وبخي او نه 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 زنګړو ځاګونو خدای نه کوي هدایت وکي او که هدایت په نصیب کې نه وي خدای دی دیم تبا او برباد کی نه خدای دیم په چا باندې اندازه خو غرب وغرب یلا دا لا پلاس ګورا هر څه څه دا مشکل نشته بالکل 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 الله تعالی دې په داسې زور ور را برابر کی کنه چې دیم خو غرب وي چې اور می ګونه ماشي بالکل بالکل ترازه چې دا سوغات وګورو زی وسیدونکو وای د زنګړو ځواکونو لخوا په لارو او کروندو کې نیول کیږي او په زور او وهلو اړ کیږي چې له طالبانو سره په اړیکو اعتراف وکړي د وردګو په جلریز نرخ چک او مرکز میدان ښار کې داسې ډېرې پیښې شوې دي چې عام لارویان نیول شوي او له طالبانو سره د تړاو په تور هډو ته وړل شوي دي د سید محمد په نوم یو ځوان د کورنۍ یو غړي رسنیو ته ویلي خاصو ځواکونو سید محمد لامې لارې ګرځولې او بیا یې په نظامي اډه کې په مرمیو ویشتلې د وردګو د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس اورنګ مختار ویلي یوه میاشت وړاندې د دوی یو 50 کلن کارکوونکی خندي کاکا د ځانګړو ځواکونو لخوا دومره وهل شوی چې ډاکټرانو یې د ټپونو د نښه کېدو له امله ځواب ورکړی دی یا پاکه پروردګاره ته دا وګورئ ورته جاړه مه کنئ موږ زړه نری دی اوس به موږ هم څه چل وشي رښتیا هو که نه زما لا زه په تا تړلی وم که زه چېرې به ژړا شم نو ته به ډاډګیری نه راکړې ته چې له ما نه داسې خمبیره خمبیره نو بیا خبره ورانه شوله بل او برې ته شه ښه بله بلبره ده اکا وایي د هرات والي د یاد ولایت ښاروال په پوره پوره فساد تورن کړ پوره پوره په پوره پوره فساد یې تورن کړ اوس دلته ګوره پوښتنه راولاړېږي که نه چې ګوره دومره پوره پوره چې په فساد باندې دی تورن کړی دا ښه که نه ښه دې کې به څه خبره وي دا به ورسره خوا نن سبا چې دې پیسې راکړې خو ښه سړی او که دې پیسې را نه کړې بس بیا خو ښه سړی نه یې نو دا خبره به وي او که یا به دا خبره چې رښتیا به دغه سړی په فساد ککړ یي څه وایې ګوره چې یو سړی هوږه ونه خوري که نه خوله یې بوی نه کوي هغه والي صاحب دی او د ټول ولس مشر دی که نه د هرات د خلکو مشر هغه به یو سړی د خپل لاس لاندې یو معدوم سړی به ولې خوشې په خوشې تورنر ناحقه ولې به یې تورنه یي حتما په فساد کې ښکېل وي چې ده تورن کړی دی وروره نو ګوره که نه چې ده یې تورن کړی دا هغه تور رنګ خو به له ده سره یي که نه نو هغه تور رنګ ولې دنیاوالو ته نه ښیي او ولې دا نوموړی را اخلي نه غریبانان چې چیرې یي که نه په هغو باندې خو ښه قانون پلی کولی شي کراچۍ یا خوا کا کراچۍ دې خوا کا دا موټر دې ولې بې ځایه ودرولی هله دا موټر هلته ودروه که نه دا موټر دې نو دومره کارونه چې کولی شي که نه نو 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 څه څه لاسونه یې خوږېږي خو داسې د ګریوان نه را ونیسي او درز هغه ته دې خطا کړي د بندخانې ته که چې چېرته د دې ښاروال صاحب کوم ثبوت په لاس کې وي نو چې څنګه دا پوره پوره تورن شوی دی نو کېدای شي چې سبا یې واوري همداسې پوره پوره ځان بېرته سپین کړي او په همدغه چوکۍ پاتې شي نن سبا ګوره ښه نه ثبوت پکارېږي او نه بهبود پکارېږي څه کوې دا ځای دې خارښ کوي ولا چپ لاس ده لکه چې پیسې چې دا ګرځره یي که نه مست باز ګرځه سرې سترګې چې دا تلخ به دې وچشي بله نرخ کښې به سره خراب شوي څنګه کېدای شي چې نرخ کښې سره خراب شوي وران شوي خپل ماس کښې سبا جوړه مه تو کښې خلاص او بالکل جوړ جاړی به وکړي سبا بس خبره به بیا چې والي صاحب هم پکښې ککړ یي ګوره دا ټول خلک چې دي که نه دا ټول د یو سرخني خلک دي د څه شي دي د یو سرخني خلک بالکل د یو سرخني خلک دي خو
بس ګلمن هغه چانه غنه چې وګټه مړی خدا او راځي چې دا مړی لګ وړی شي او دا نور خلی ته لګ سو رسیږي کیا تورن یا مختورن دا چا غږ واوري ها بالکل راځي دا تصویر وګورئ ورځي داود شاه سبا خبريالانو ته ویل د کاروالۍ پر ریاست کې د پراخ اداري فساد څلور دوسیې بشپړې او څارنوالۍ ته استول شوې دي. نوموړي د کاروالۍ مقامات تورن کړل چې د فساد په اړه د روانو تحقیقاتو مخې ته خنډونه جوړوي. د هرات د استیناف محکمې هم تایید کړې چې د کاروالۍ پر ریاست کې د اداري فساد دوسیې څېړلې دي. ده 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 دانی سمرا خواند وکی تا تا خو بی خواند در گره ای و بلکل زخو سپینگیرم تزوانه دم تا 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 دم گل خواند در گره مالات شوی ده سپینگیره ده بلکل که بوده ده از گیره لاراغل نمیرسان آقا مانه نیدو تورا ولی لگیا خواه و دا کارم کیه؟ ایمان پتشه و اوزان تا دکیناس تو روله آخا مایزخ خبر نو جزه بای خلق پا مخی دستی کما خبر و مخال کسو